اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ننمنگا دلا الہ الا اللہ مبارک خبر کوں کسوک دا قرآن کریم پورا تعلیم پدو لفظوں کے یا پدو پیخروں کے واضح قول واڑے ناغ تعلیم دے لا الہ الا اللہ. بدے کلمے دو ایسی دی، یو ایسا دے انکار دا او دے حقیقت منل دی چھ پا دنیا کی یو طاقت دا سی نشتا چھ دا غو کمو منلشی، داغ قانون تا سر تسلیم خم کرے شی، دا اللہ تعالیٰ دا قانون نا او داغ دا ذات نا علاوہ دا بل چا اطاعت کرے شی، دا چا غلامی یا محکومی چی دینا اختیار کرے شی، یا دا خپل حاجتن دا پارا بل سوک چی دینا ذریعہ اگن دا شی، دا ټول مرحله د انکار مرحله ده او د تخریب مرحله ده. دې مرحله ته په قرآن کریم کې دا ورکوي چې څوک پمن یکفر بطاغوت ویؤمن بالله، څوک چې د طاغوت نه، څوک چې د سرکش قوتونو نه، سوچ دماسے والانا انکارو کی اور پا اللہ پاک بان ایمان راوڑی، داغ پا قانون بان ایمان راوڑی، داغ پا صداقتون بان ایمان راوڑی، پا قدس تم سکا بلور و تل اسقا ندی یودا سے مضبوطا یودا سے محکما ذریعہ چی دناغا بیاموندا یودا سے رسی چی دناغا یونیوا چاگا چرک نشش لے دے او دا سہارا چی دے ندیو لچر تا چی دینا دوکان شور کولے او دا یو محکمہ پا ادارا او پا حقیقت بانی مبنی سہارا دا او دا کریم در اصل خمان دیر پاسانا باندے چکل اوائی لا الہ الا اللہ خوچکم کسان دے پا حقیقت بانی پوئی گی نتا پا حقیقت کی او دیر لو یا گرانا مرحلہ دا اوڑی رولو یا حقیقت تے. علامہ اقبال سے فرمائی چی میں گویم مسلمانم بل ارزم کہ دانم مشکلات لا الہ را، چی کل ازد لا الہ پا مرحلہ بانے سو چکم نزد چی دینا او بھوگنے گم، زکر چی ماتا دا لا الہ دا مرحلے من کمانگا گورو چی منگا چی کم قانون پا دے ملک رائج دے، دل تک چکم نظام رائج دے، دل تک چکم سر آوان دے غیر قرآنی، دا غیر طولن انکار کول دی دا یو بغاوت تے، او دا غیر پزیبان دے عملن انکار و عملن دیا حاق نظام قائم ہول کم چی اللہ پاک جل شانہ ورہ دے گلے دے او اغا پا قرآن کریم کی محفوظ دے. یہ دے انسان دلاس دا ہر قانون نا او دا ہر طاغوت نا، دا ہر انسانی قوات نا، دا ہر زورور نا، دا ہر ظالم نا، دا غد زور قوت نا انکار کول چی دی نو دا کلمه مفهوم دی. او دا غشان دا دی سر سر چی پا ذهن که زمانگا کم دا مخ کنا مرویج قاید دی تصورات دی سو پر چی من دا غد تصورات دا غد قاید اغلی رکری نی چی سو پر من دا ذهن زمکا چی دی ناغا سپا کری نی نہ پاغے باندے نہ کروندہ کی دیشی کسو پر منگا یو زور امارات چھے دینا غور انکڑے نئی نہ منگ پاغے باندے نہ تعمیر نشو کولے سو پر اس زمان ذہنوں نا غیر خدا وندی تصورات کم چھ دا صدور آسے زمان تا ذہنوں کی راہ سختی دا منگ نہیں لرکڑے نہ دیتا اللہ پاک چھے دینا نا غرازی او نہ دا غر قانون چھے دینا غرات لیشی
دا تعلیم دا ٹول ناول پاملی شکل کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کم سے قرآن کریم کی راغ لے دی آغد دا اعلان کرے ہو آغد خپل قوم دا سنم کدونا اول ٹوٹل بتان مات کرو او داغو نروس دے چھے دینے یو اللہ طرف تا دعوت وار کرو داغا چکم مخالفت شوی دے آغد چکم تکلیفون رسول شوی دی آغا چھے پیا پکم ہجرت باندے مجبور اکڑا شوی دے ندام دا دے خبرے اقرار ہو زکر چھے دا دوالا پہ یو زینی شکے دے چھے سو پوری دن کار مرحلہ یو مکان تھا طرح کے پورے نوے کا رہدار نہ رہی سو پورے چھے تر آگے نزول لڑے کرے نہیں نہ سو پورے چھے یو انسان دا خپل ذہن نہ غیر خداوندی عقائد تصورات دا ٹوٹل نہیں وشت دی وہ دا کا ذہن تھا دا اللہ پاک راتا بھی دا کا دا قانون راتا بھی چھے دینا دا ناممکن دے یا دین طرف تا چھرکم دا بتان چکم دی دا چرتا دیو سنگتراش پو کارخانہ کے لیے جوڑے گی بلکہ دا بتان چی دین دا دا انسان پا ذہن کے دننا جوڑے گی چی دا دا مالا دا الواد بت تے دا دا حکمرانی دا جاہ و جلال بت تے دا دا حسب و نسب بت تے دا دا اقتدار او دا حوث بود تے نسو پورے چھ دا بودان من دا خپل ذہن ننے لرکڑی او من دا خدا قانون تا خالص رجوع نکڑی او ها قانون من نے خپل کڑے نو من گا چھ دے ندا لائلہ دا مرحلہ چھ دے آگا ندا سر کڑے ندا لائلہ دا مرحلہ دا سر کول نروس تو با بیا دا اللہ مرحلہ رازی اور پدے کے دٹول نزیاد قرآن کریم داخی ہے من تم چا من خپل جذبات او خپل خواہشات اکثریت چی دن دا پا خدای سر نولی دی ارشاد دے اپر آیتا من اتخذا الہا ہوا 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 اے پیغمبر دا سو آغا کسان کتلی دی کمو چا خپل خواہشات چی دن آغا خپل خدای انجور کری دی نو دا کشان تے کمان گو گو رو پاملی دنیا کی من تا بخ چھے دا خبر دا خدا دا قانون خلاف تا دا اللہ منع کرے دا خوچھے پاغی کی زمان جذبات غواری زمان خواہشات غواری زمان مفادات پاغی کی نزد خدا قانون ماتوم او دا غیب زیبان خپل خواہشات خپل جذبات خپل مفادات اللہ ترجیح ورکو او دا آغا عملان شرک تے کم چھے قرآن کریم منع کرے دے او کم چھے دا الہ خلاف تے دا دا خوشاتو دا جذباتو دا مپاداتو دا حق بطان دی چی دا دے دلاسا ہر آن انسان چی دن آغا مجبور کی گی او آغا دیتا چی دن سر ٹٹن حالان که دا کم پیغمبر تا امتی که دو چی منگا دعوی کو دا آغا دا بحثت مقصد چی دن آغا قرآن کریم سپا دیر دول بانده خیم چه ویزو عنهم اسرهم والاغلال اللتی کانت علیهم چه دا پیغمبر دا دی دا پار را گلده چه دی استاسو نهاغ زنزیرونا اغا مات کی پکم که چه تاسو تلیل را روانی او استاسو دا سرونونا هاغ درانه بوجونا اغا کس کی دا کم لانده چه تاسو تیت را روانی نو دا دی پا نتیجہ کے پکار دا دیشی مومن بدا ٹھولونا یو ازاد او خود مختار جوان تیرے دا سر با چا تا نیٹیت دا چا حکم تا چی دین آغا با نیٹیت ما سیوا دا اللہ تعالی دا حکم نا او دا سی پخولے بانے خو منگ ہر سڑے نا توحید کلمہ وائیو خوان درونی چی کلا منگ رو گورو یا عملی رو گورو نو بیا زمنگ عمل چی دینو پا آغا لیول نہیں بلکہ داغے برخلافی او دارم اقبال سے ہم یو شیر دے پدے سلسلہ کے چھے بیان میں نقطہ توحید آ تو سکتا ہے بیان میں نقطہ توحید آ تو سکتا ہے تیرے دماغ میں بتخانہ ہے تو کیا کیجئے پچھے بابا نے خدا رتلے شی
چې زه صرف یو خدای منم خو کستا په ذهن کې چې دن هغه د بوتانو کارخانه ده نو د هغې په باره کې څه وکړی شي نو موږ به د ټولو ناول پکار یو چې موږ خپل خود ساخته جوړ کړي بوتان د معاشري جوړ کړي بوتان د انسان د لاس جوړ کړی قانون د دې ټوټل نه پې وکړو او عملا چې دی نو یو د خدای قانون ته غاړه کېدو نو اعلی به موږ د کلمې منونکي او مسلمانان چې دی نه تصور کېږو وما علینا الا البلاغ.